دا سړي زموږ بل چې دی ډېر ځورېدلی دي، ډېر غمونه یې لیدلي دي. او دا کار هم چې کله موږ دا ناواورې کړې ده، په دا خاطر مو کړی چې دا زموږ خلک یو څه نوکې د بیدارۍ حس وکړي، یو نوکې زړه خوشحاله کړي. نو په دا خاطر مو دا خپل هېواد نوکې ورته غټ کړي دي، یو نوکې مو زوم کړي دي. نقشه افغانستان که دیدم واقعا بسیار متاثر شدم، چون شرایط فعلا خود میفهمم که چقدر خانوما محدود هستن. به همون خاطر خیلی وقتی که دیدم بخید کلان سیستم عصبی ما هم به هم ریخت.